السلام علیکم ګرانو کتونکو، نن راځو د خیره سره یو مهم معلومات دپاره په وینډو پلس آر به وو، وینورډ به خلاص کړو، انټر به نو د خیره سره نن یار به پیج څه سایز کو اوس به راسو د خیره سره رینټ یې څه پیراګراف تلاش کړو، انټر به کړو چې انټر مې کړي نو را به څه د خیره سره زه اوس غواړم چې دا خط پټ کړم، هایډن یې کړم. صحیح دی؟ نو څنګه زه هایډ کولی شم؟ نو را به څو اول د وار به سلیکشن واخلو د لیټر، د هغه مابعد کې به بیا د هایډ کمانډ استعمال کړو. دغه په هوم کې هم ته به راسو، په هوم کې دا د فونټ سره وڅنګ ته دا ایرو ویني، پر دا چې څنګه کلیک وکړئ تاسو ته به دا بوکس خلاص وي. په بوکس کې دا دې لیکلي دي هایډن، چې څنګه پر هایډن کلیک وکړئ ګوره ستاسو خط ته هایډن شو. اوس که چیرې موږ کنټرول پی وو هم یې نه ښکاره کوي، ګوره په کنټرول پی کې هم نه راښکاره کوي. اوس د دې برته د شو کولو دپاره طریقه څنګه ده؟ په نو سپیس سره هم موږ تاسې کولی شو چې ته ګوره نو سپیس بیا راسه انټر ته ګوره بیا نو سپیس ووه ګوره بیا دا دی دغه شو. او دا رقم هم موږ تاسې برته شو کولی شو دا خط. او یا دومه طریقه بیا دا ده، را به سو فایل ته آپشن ته به راسو، آپشن کې ډسپلی ته به راسو. چیز ته به راسو؟ ډسپلی ته. په ډسپلی کې به پر هایډن ټیکس باندې به کلیک وکړو. پر چیش باندې؟ هایډن ټیکس باندې. هایډن ټیکس باندې چې څنګه کلیک وکړئ چې دا اوکې دې کوي. ګوره ستا کوم خط چې تا پټ کړي وو هغه ټوله برته اوپن سولو. اوس په کنټرول پی سره ګوره زموږ ستاسو پر پیج باندې هغه دوه صفحې راوړي، نور نه راوړي. ولې نه راوړي؟ اوس راځو د هغه جواب ته. پر نالمور باندې به کلیک وکړو. ګوره دا کمانډ چې موږ تاسې خلاص کړئ دا بیا موږ تاسو نس کولی چې دا کم ورځونه چې موږ تاسو هایډ کړله هغه برته خلاص کړو. دا موږ تاسو بیا نسو دغه کولی هایډ کولی تر څو پورې چې مې دا آپشن نه ایسته کړی. صحیح دی؟ چې دا آپشن مې ایسته کړي بیا موږ تاسې هغه کمانډ استعمالولی شو د هایډ. اوس به راسو دې ته دا به سلیکشن کړو، دا به هایډ کړو، پر هایډ مې کلیک وکړئ. اوس راځم د خیره سره فایل ته راځو. په فایل کې آپشن ته راځو، ډسپلی ته راځو، هایډن ټیکس ته راځو. څنګه چې هایډن ټیکس ووایي او که چیرې ته غواړې چې فرنټ یې کړې، اوس زه غواړم چې خالي فرنټ یې کړم، ما ته دې هغه دغه نه راښکاره کوي. ګوره ټیکس دې ما ته پر پیج نه راوړي، هایډن دې وي، لیکن چې کوم وخت زه وغواړم فرنټ بیا دې ما ته پر فرنټ صفحه باندې راوړي. نو را به سي فرنټ هایډن ټیکس پر دا باندې چې کوم وخت کلیک وکړئ ګوره موږ تاسو ته هېڅ شی نه راښکاره کوي. کوم وخت موږ کنټرول پی وو ګوره موږ ته هغه زموږ خط راښکاره کوي، هغه زموږ لیټر یې دا دې راښکاره کوي په کنټرول پی کې. صحیح شو؟ چې زه کوم وخت وغواړم فرنټ یې کړم، لیکن چې دلته صفحې ته راسم ما ته یې نه راښکاره کوي. ګوره صحیح شو؟ دا زموږ ستاسو د هایډن او شو کمانډ استعمالولو طریقه والا. نو د هغه رقم په کنټرول ډي سره هم تاسې هغه بکس خلاصولی شئ. د هایډن شو بکس هم تاسې
کولی شئ چې اوپن یې کړئ او یا هم ته راسئ او د فونټ پر دا نیرو باندې چې کوم وخت تاسې کلیک وکړئ ګوره هم به تاسو ته دغه بکس اوپن سي نو دا و زموږ ستاسې د هایډن شو په باره کې بیان نو که تاسو نوي یاست زما چینل د سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ کمنټ